راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے او داسی پیغمبر دی چی صفتی پاک اللہ کوي داسی پیغمبر دی چی صفتی پاک اللہ کوي او ډېر صفاتونه پیاسینو پتواها کوي ډېر صفاتونه پیاسینو پتواها کوي ډېر صفاتونه پیاسینو پتواها کوي زچ پریم یم نازول د سبحان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زچ پریم یم نازول د سبحان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے او داسی مهربان دے چی ہر وقت دا امت غم کوي داسی مهربان دے چی ہر وقت دا امت غم کوي اللهم اغفر لی سوال ہر سے ہر قدم کوي اللهم اغفر لی سوال ہر قدم کوي سلام لپا عمر ډیر مهربان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه سلام لپا عمر ډیر مهربان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے او ګور محبوب تا رحمت للعالمین دے ګور محبوب تا رحمت للعالمین دے یاد قرآن مجید کی باخطاب نور مبین دے یاد قرآن مجید کی باخطاب نور مبین دے یاد قرآن مجید کی باخطاب نور مبین دے رب نازل کڑے دے صاحب قرآن دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے رب نازل کړه دې د صاحب قرآن دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے اول یاری صدیق دے مشهور په صداقت دے او اول یاری صدیق دی مشهور په صداقت دے او دویم یاری عمر دی مشهور په عدالت دے دویم یاری عمر دی مشهور په عدالت دے دویم یاری عمر دی مشهور په عدالت دے او دریم یاری علی رسولم یاری عثمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے دریم یاری علی او سنور حضرت عثمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے زار د نامی شما نبی آخر زمان دے
راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی او حضرت بلال سے مؤذن د مدنی ماشاءاللہ حضرت بلال سے مؤذن د مدنی او مینای وزکی یو غلام حبشی و مینای وزړکی خو غلام حبشی و مینای وزړکی یو غلام حبشی و کل مؤذن د مدینه د قدردان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی مؤذن د مدینه د قدردان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی زار د نام شمع نبی آخر زمان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی او دلته کې محبوب موجود سره د خپل یارانو دی دلته کې محبوب موجود سره د خپل یارانو دی او دلته هغه ګل دی چې سردار د مرسلانو دی دلته هغه ګل دی چې سردار د مرسلانو دی دلته هغه ګل دی چې سردار د مرسلانو دی زړه راکاږي ګوره شین ګمبد داسې روښان دی راشه مدینه ته قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی زړه راکاږي ګوره شین ګمبد داسې روښان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی زاری د نام شمع نبی آخر زمان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی او رب چې پی مین هغه ګل په مدینه کې دی رب چې په مین دی هغه ګل په مدینه کې دی او دلته کې دفن خاص په حجره د عائشه کې دی دلته کې دفن خاص په حجره د عائشه کې دی دلته کې دفن خاص په حجره د عائشه کې دی او رب مې ته قربان کا زما دل زما ایمان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی او راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی زار د نام شمع نبی آخر زمان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کې دا قریش پهلوان دی او اے محمد رشید دا پتا دا رب کرم دی اے محمد رشید دا پتا د رب کرم دی او ناتما دنیل کی پلاس کی دی قلم دی ناتما دنیل کی پلاس کی دی قلم دی ناتما دنیل کی پلاس کی دی قلم دی شکر دے صفت دا محمد دی پا زبان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی شکر دے صفت دا محمد دی پا زبان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی زار د نام شمع نبی آخر زمان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دی زچ پریمین یم نازولې د سبحان دی راشه مدینه کی دا قریش
پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه سلامی لپاو مډر مهربان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے رب نازل کړي دے دا صاحب قرآن دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے درم یاری علی او سلور حضرت عثمان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے راشه مدینه کی دا قریش پهلوان دے